په داسې حال کې چې نیوی افغان ولسمشر اشرف غنی احمدزيد د فصاحت په وړاندې لمړنۍ کارونه پیل کړې خلک او مدني ټولنې غواړي چې دای اقدامات دوام پیدا کړي څو ټولنی زعدالت پلیشي ل د دې سره د ټولنيز عدالت د ټینګخ لپاره د مدني خواځښت په نوم یو بنسټ له حکومت غواړي هغه کسان ادلي او قضايي اورګانونو ته مارفیک کړي چې په تیر حکومت کې فساد او خیانت کړي دی د دې بنسټ یو غړی عین الدین اي وارث بیگ د 5 شمې پورې په کابل کې وی خبري غونډه ته وویل نوې افغان حکومت با باید د فساد پر ضد مبارزه کوي د پخواني مفسیدینو محاکمه کول هم په خپل لومړیتوبونو کې راولي د ملي وحدت حکومت څروکي باید د تیر او شتباها او شویو فسادونو د تکرار څخه په جدیت مخنیوي وکړي او په همدیډول وزیران، والیان، مرستيالان او په فساد کې کډ رئیسان باید د کار څخه لړیکي دوه رسد قانوني سيډنو لپاره عدلي او قضايي ارګانونه ته ورپیژنل شي. را د مدني فعالان وې د تیر حکومت تر ټولو ستره ناکامۍ هم په دولتي ادارو کې پراخ فساد وو. دوی وایي همدی بعد په دې د حکومت او خلکو ترمنځ واټن رمسته کړي وو. د ټولینیس عدالت د تامین لپاره د مدني ټولنی غړی وایي نوې حکومت باید د فاسدو چرواکو پر ځای ورډ پاک پا پا او په هیواد مئین کسان په دند او کومری اولدي سره خلکو ته نوی روحي ورکړي دا په 15 سال کې د هیواد اوسیدونکو هم د فساد په وړاندې د نوي جمهوریت جديت ساتي او وایي چې دا جديت باید د نورو چرواکو په ګمارلو کې هم وساتي